अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद द जटोल शो बार बस जोर तक रहा उस्ता मदद दोर उस्ता दोस्तों सुनन बिया तो सा जरा फिर टेक्शन ने तरफ ना हाजिर हैं जी। मिज मो पर इन चिकी मल्टी तो जोड़ा कड़ी आवा दे लेआउट मिसाल के तौर पर टेबल चिकी मिज तरह यग दे यक्ष मिज ता चिकी लेआउट टेब द पे अगर बारिश में तो जोड़ा कड़ी आवा मिज बयान इन चिकी बहुत ही ज्यादा आगे बारिश में मिज रहे जी। लेकिन मिसाल के तौर पर मिज तरह ट्राई दी इंजार था इंजार से मिज तरह भी ट्राई दी टेबल ना नो दो कमिट सर टेबल से भी आमिस चेक ले टेबल वाली दो कमिट सर दो ऑप्शन हो सके यो डिजाइन डिजाइन वो बारे से खो मत शाल भी सेम रहे हुआ एक ना बाद अमिट सर लेआउट लेआउट से मो टेबल ग्रुप से कीमो और रो एंड कॉलम से कीमो आगा मत शाल भी कतो से चेरे वीडियो कतले नहीं नो तो जैसे रहे पर डिस्क्रिप्शन से लिंक या शेयर करो तो से ये ना कता इश है या मिसाल के तौर पर मोपो चैनल बंदे या किया है मोपो चैनल बंदे तो से चेरे न्यू वस्तु ने चैनल सब्सक्राइब किए जिसका चेकी मैं मक्षा वीडियो रहा हूँ चेहरे ना तो से زرتر زرا خبر شي نه غنه بعد امیر سره نن ترای دي امیر سره نن دغه دا مثال کې تور پر مارج ټیبل مارج ګروپ تا او سیل سایز دا میجو دغه په ورشه تغری امیر سره فل حال ترای دي مارج سیل دا مارج سیل تر ته مثال کې تور پر امیر داسې کوي چې مثال کې تور پر امیر ته پر دا په چار شنو دا میجو مارج کوي مثال کې تور پر کله چې تو سلیکشن نه کړه نو دا تو سره ډیسیبل دا ته چې کله سلیکشن وکړي مثال کې تور پر زدغه سلې سلې نه یو سیل جوړو نو دا کته سو کا مارچ سیل وا دا تو ور دغه نه یو سیل جوړ شو اس چې دا کته ته شاپ شلی کې مثال کې تور پر رفید ټیک چینل مثال کې تور پر ته شاپ شلی کې نو دا کته نه تر جوړي مارچ سیل مطلب تو د سیو سه سلې نه یو سیل جوړا وای شه اوکې نہ ہمیر سره دغه شه اغه نه بعد امیر سره بلترای دا سپلیټ سیل لا سپلیټ سیل مطلب مثال کے طور پر کنٹرول زیڈ سره تو واپس لوټ سره کنٹرول زیڈ سره تو واپس لای شه نو تو ګورا کنٹرول زیڈ سره زو واپس رول اس مثال کے طور پر کمیر سره سپلیټ سیل لا سپلیټ سیل مثال کے طور پر نتاو شاین سپلیټ سیل میر سره ترسته مثال کے طور پر زتاو شاین دغه کا مثال کے طور پر مو سو کړلو دا مې مارچ کړل دا تو ګورا اس چې کله مو دا مارچ کړل اس مثال کې تور پر زه په دغه شی زه سیمر راوي غوڼو سیمر کله مینا په خپل لوسه یا سره یو کوای شي مثال کې تور پر زه دوه دوا کله مینا غوڼو و دوه راوي غوڼو مثال کې تور پر زه دوه کله سیمر راوي دوه راوي غوڼو نو زه کوم دوا ول مثال کې تور پر زه کوم دوا ول نو چې کله مو دوا ول یې غنه بد اوکي کدا تو غوړه نه کوي مثال کې تور پر اغه اکوا زه تاسو ته وښایم چې تاسو په پیښه لوستا دغه کمیر سره ایک وغه نه ودا اوکے کا نو دا تا وره میر سره یو دوا کلمې نه شلو هغه یو ورو دو یغه نه ودا میر سره بیا کنټرول زد سره تو پاس لوټ سره میر سره د قبل تر شایدي مثال کې تور پر سپلیټ ټیبل سپلیټ ټیبل مطلب چې پکین زی بنه ټیبل نه موي از کلیک تو کې نه ودا دا تا وره ټیبل نیم شو میر سره کنه دا تا وره دا ګوشه ټیبل شو دا ګوشه ټیبل شو نو دا میر سره دا غشل یغه نه ودا میر سره بل تر شایدي اٹو فیټ کنټینټ ته اٹو فیټ کنټینټ مثال کې تور پر چې کیم سلیش تو لیکل کړي مثال کې تور پر زه په دغه سلیش لیکل کوم مثال کے طور پر نو تا کوارا مو پدغ سلیش لیکل کڑی چ پکی می سلیش تو لیکل کڑی اغا اغا سلینا و خپل خاطر اس تے کیم دا سری کل پش یو ضرورت دی تنگیری مثال کے طور پر دا کمو میتھس اغا نہ بادا انگلش اغا نہ بادا اردو بیا بیا فزکس بایو مثال کے طور پر دا میں اگر اس دا تو کوارا دا کترای پکا 8 فٹ کنٹینٹ چ کلا تپو لگے چ کیم سلیش لیکل شوی نو اوی نیغ کری چا کیم سیلنا دی آغاوے کانٹری کری اگر نا بدا میر سارا دا کترا دی بیا آٹو فٹ وینڈو مثال کے طور پر خپل زویتا را سیجی کنٹرول زیڈ دو پاس لوڈ شا آنڈو مطلب اگر نا بدا سوری موٹی بل سارا اگر کا دو تا گورا اگر نا بدا میر سارا دا مثال کے طور پر سیل سائز گر کرے دو تا گورا تا سیل تا سائز ویر کوئی نو دا ہائٹ شو اگر نا بدا لون دیس رہت ہائٹ و کم آوائی شو مثال کے طور پر ویڈت ویر کوئی دو تا گورا دغه سره ته ویټ پر کوي شه نو ته وګوره یغه نه بعده میر سره بل ترای دي ډیسټریبیوټ ډیسټریبیوټ رو دا او ډیسټریبیوټ کلم دا ډیسټریبیوټ رو مثال کې طور پر تقسیم اول دي زلګه توشان چې مثال کې طور پر دا ته وګوره دا مو سره دا دیش ایست ته وګوره دا مو سره رو به گاډې وړې دي مثال کې طور پر دا رو به سدي مو سره مثال کې طور پر په خپل ځای نه دي نو ته سو کده ته تو سره رو به دا شایي چې تی په ټوله باندې تقسیم اوی نو دا کا ډیسټریبیوټ رو وا دا به تو سره ټوټل تقسیم شي نو دا غاشه میر سره اس مثال کې طور پر زه تاسو ته بل یو شای د کلمې شه تاسو شای چې میر سره کلمې شه سره استعمال لري زه کلمې نه تاسو شای کنټرول زد سره واپس لوټ شه
Nu te gora kalem yesh ezeta ushay. Egen abada zat sara yuka. Misal ke tor par. Aho ka. Nu te gora da zoko zat sara ushay che dam yesh sara srangi sub kitob ke daishi. Nu misal ke tor par mo sara guard war diya ga de rogonde. Nu te gora. Es misal ke tor par ta khali click uka distribute kalam wa di diye pira pira taksim și asta ugura tot eu și aici gana nu da mir sara distribute roda da mir sara distribute kalam dacă tot se cere video ca să nu like e subscribe e subscribe zaka ke che kima mox video la unde tot să pas sunt ia sara milau și ca tot se gărd pe tra pe e na bada share hum ke zaka che nera malgrita pas sunt ia sara milau și ok.